سورہ القصص، قصص کے مطلب قصے، موضوعات سورت دا کافران و دا شبو او دا اعتراضات و جواب دا موسیٰ علیہ السلام دا کسی پزمن کی چی اللہ سوک حلاکی نو پا آغا چاہے حلاکی چی پا خپلے پالو لئی فرعون تبا کے سرد حکومت پا موسیٰ بانے و موسیٰ پالو لئے چاہو فرعون. نمبر دویم نبوت چی اللہ چاہنا ورگئی نداغی دو پارا سا ارینجمنٹ سا پریپریشن نہیں چی کانوکیشن بکی موسیٰ علیہ السلام سہرا کے راروانو تو رشبی غصتے و پیغمبری وقت ملاو شکا نمبر درین چی سوک دا اللہ پا اعتماد ادری جی اگر تر خلق ضرورت نہیں اگر دا اللہ پا اعتماد پا یواز زان دا ظلم خلاف اجت شی نمبر سلورم دا خلق تانا دا موسیٰ علیہ السلام دا معجزات و پشان معجزی غواری و فرعونیانو چی معجزی و نمن انجام سشد بیا اہل مکہ ہوتا اللہ تعالیٰ دا میسج ورکو چھ باہر نہ خلق راضی دے پیغمبر بانی ایمان راڑی او تاسو مکہ کے ناسے ایمان نہ محرومی آخر بصورت کی دا تذکرہ چھے دیوی اصلی مسئلہ دارا چھے کدی پیغمبر بانے مو ایمان راوڑو نو دنیاوی حیثیت مو ختمی ہے خلق بوئے دا فناتک شو دا سکر شو دا فناتک شو دا اس گری پر خودی پٹکی ہوا لو جماعت کے ناس کی حیثیت مو خرابی ہے نو اللہ تعالیٰ دے بانے تفصیلی بحث آلتا ہوگا طواسین میم طوا امنگا ویشو چھے لدے اصل معنی اللہ تمعلوم دا لدے مقدعات و اصل معنی اللہ تمعلوم دا امنگا سے تعبیر کیوں پکی طوا طیبات الاخبار خیستہ خبرنا طیبات الاخبار شائستہ خبرنا سین سلیمت الاثار محفوظ اثار محفوظ علامات محفوظ علامات میم مزیلت الاثار ایکسکیوز ختم ہوں گی طیبات الاخبار شائستہ خبرنا سین صریحت الاثار یعنی فوری طور اثر کروں گی ذات نشانہ کہ فوری طور اثر کری کسڑے پیخ دل و دماغ بانواری نو دے قرآن دے خبر رسول محرومی گینا خدر صفا ہوئی سواری خدر صفا نہیں دے قرآن جبا نہیں اثر دے دے اثر لگئی چھے قلب و دماغ بورتی صفا کیے دے مخلق کارا کئی چھے قلب و دماغ دے حافظ دے راجیبہ خبر کر لے چاہ نم حافظ شیر عزیب چھے عروض حضرت قرآن کعبہ کا براندازت عروض حضرت قرآن کعبہ کا براندازت وفادہ کل چلو صحیح شو اس کو حیاء دنیا نہ ختم شنو ناویان انداز شوی خلقوں نے حیاء ختم شنو
پخوا به ناوی ډیر په مشکله مخ کار کړو درو دې پټ مخ ناشتا وا او چې وته مخ مطالبه وکړه کیسې به ورکولې تاسو وته نو د لګار ته نه دي کتلې د امریکای به سوا دي دا خو دا د مطلع کړه دبل دا پټ او پردا درې ورځې چا به مخ صحیح اده مخ کته به بیا دې به درخواست وکې دا مخ پېټه کې صحیح یا کم از کم په ایران کې یو شپه یو ورځ به دا غیر مخ جانخ کار دا غیر پردا او پردا صحیح دی وجه په ایران کې یو ځل یو مشاعره کې دا فکر یو مشاعره متدا کې سب دی باندې تا بچا گر مانس شبے مانس شبے دیگر نمے مانس مانا ہے دارا چھک پاتی کی گی نیوش پا پاتی کی پا بیونش پا بیان نپاتی اگر مانس شبے مانس شبے دیگر نمے مانس میں یو شاعر را گئی ناغس ہو گئی سفلا خان دا گر رومانٹک شیر لگی وے ہلال عید چو آبروے آدل پر نمے مانس دا اختر دا دنبائش پی سپوش مائن دا زما دا محبوب دا روز و پشان باریک نپاتی کی اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نمے مانت دا آلی نرو روز و پشان دا صرف یوش پا پاتی پا دیوش پا غرد شیوی یعنی مانو ایسا زما دا اشنا روز دا سری سیدا فامشن دا عید حلال دے حلال عید حلال عید چو عبرو آدل پر نمی مانت اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نمی مانت صحیح ندویم شاید آلے ناغت دویم شاید تو غلق مسلمان سرے ہو وی مسافر در سر مسافر در سر آئے کاروا اکثر نمی مانت اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نمی مانت وی مسافر دلارے پسرائے کی دیل نہ پاتی کی گی پکر پاتی کی گی یوش پر پاتی شو بدلوش پر نہ پاتی کی مسافر در سرائے کاروا اکثر نمی مانت اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نمی مانت ندرہم راہی وے زنی زیباو بے شوہر بے روشی در نمی مانت شایستہ خبر چی بے خون دی دادر کورن بہر محفوظ نباد کی اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نمی مانت زنی سے باو بے شوہر بیرونے در نمی مانت اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نمی مانت مثل اورم جن آگئے پٹولو ورتے ورتے ناغس ہوئے وے حجاب نو عروسا پر در شوہر نمی مانت اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نمی مانت وے دنوے ناوے داغی دا بدن پر دا جس بات کی بس کوئی نہ کوئی اور بات شو بدل نہ شو نو اس پتہ ہونا گیدہ چی دا ایرانیان ہم کل چرو چی کم از کم یوش پاو رت بلاغی نقاب او حجاب محفوظ ہو صحیح شو نو حافظ دقا بطور استعارہ استعمال کرے دی قرآن تے ناوی لے دی او ناوی پا نقاب او حجاب کی صحیح اس مخ چاہتا کارا کہ عام خلقوں نے کارا کہ خلق پلوانو دا ورتوئی تاسو قرندار وائی او بلیتا اندرور وائی کہ نوائی دخاون خور چیئے دسو وائی اندرور وائی ہاں نوچی آغا ورداشی ویزا خود دے اندرور ہم کنا مخ را تخکارا کا یعنی سر اے بلا تاں تو ہوئی صحیح نو سام خلق دنب جا رکھے سرشتہ پیدا کئی اب بندہ ورسرہ خاون سر سرشتہ پیدا کئی گئی ورد مخ کارا کئی نو حافظ ہم ہوئی چھے عروس حضرت قرآن کعبہ کا براندازن دو قرآن دا ناوی آغا دا اخبر پردل لکی مخ کارا کئی
چو دار الملک ایمان را مجرد بین دز گوگا چی داد ایمان کم دار سلطنت زلو چی داد دنیا دا خس خاشاک و دا گن نپا کرد میلاوشن علاو دا قرآن دا آگایا کئی اس پتا ہو لگی دا چی آگا برد قرآن اپیل کئی جلد صفائی چی جلد سی صفائی دعا سین میم دعا طیبات الاخبار خبروں نے دیر شیش دا دی تم سوائے سے بلاغا نہ کرنا سین سریعت الاثار داس کتاب دے سریعت الاثار داس ایتو ندی چھے اثر دیر پوری گئے اثر دیر پوری گئے یو بزرگ پر شید آغازم دے فضیل ابن عیاض سنام ہے فضیل ابن عیاض بیاد امام سے شاگر دے دیر دے ولی اللہ دے دے ڈاکو لا ربانی جناس دیو قافلی دنشی دیر دے صحیح کسان رو سریعو بس رحزان ٹوپکیو نو دا سے ٹوپکیو چپاغ لار قافلی بن کے دیرے لار شبہ شروع ویل طرف فضیل ابن عیاض و عمل گری نیست نو یو عالم یو اغوی زبا قافلہ بدا حالا بودا سوار دیو خدا بدا اغنی بی سوک سے شروع بیشن اغوستان جامعی سوڑی نو بسی صحیح نو دیش اغا علاقی تول من دیش نو تلاوات شروع مجھے کم دا فضیل ابن عیاض و رضی برگری ناس آغا دا اتفاقا دا آیات ہوئی و تلاوات تلاوات چی علم یعنی للذین آمنوا ان تخشا قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق معنی ایسا علم یعنی للذین آمنوا آیا وقت در آغل آغا چاد پارا چی کلمے ویل دا ایمان را اوڑے دی دا تروس حقیبان وقت در آغل ان تخشا قلوبهم لذکر اللہ چی دخدائی آسرا دوی زور رکھی گی وما نزل من الحق او آر قرآن سرا چی اللہ نازل کردے چی زوری اولر کی گی اسرا بس تا چی دا آیت ہوئی فضل ابن عیاض یو اللہ چرا کرا او پس مکہ پری ہوتا ان کانشیس صحیح ان مرگت لیا غن رہتا شو چی قافلہ پکرے دا ہم ولی سے بیار کور سرا کینا شنا قافلہ اندر رہتا سے انتظار ہو گئی خبر او لگی دا تیر بہدف سو لگی دا تیر بہدف او چکالا ہوش کشر پہ مولی سے دا آیت سنگو پہ علم یعنی للذین آمنو ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق مسلمانانو بانے رہتا روس وقت دے راگ رہتا خدای نوی لی کل بے رہتا صحیح آگو امام بانے وقت راگی پہ ما اس چاہتا رہ فرق ہے چاہتا ما اس لحو دی برتے کوفیتا بزید چاہتا بزید کوفیتا بزید تے اہل اللہ ناس تے امام ابو غنیفہ رحمت اللہ علیہ نفضل ابن عیاض نمر لیو ولی اللہ سبحان اللہ سیدہ اولیاء و سرداران ابن اللہ نام اللہ نزلت ایغا قرآنی آیت اولا کی دا قرآن تحریا سکم زیدر طوا سلمیم طوا طیبات الاخمار خبرنے دیر شایست دیر سین سریغت الاسحاب اثرنے دیر تیز دی میم مزیلت الازار ایکسکیوزز او حضورنا ختمائیں حضورنا حضور نپری دی ایکسکیوز چا نپری دی لکھا چی ارز کلیر کئی ایکسکیوز کو آغاز آئی چیسا امبیگویٹی بھی خبر ہے کہ قرآن چاہتا امبیگویٹی پلی نا صحیح تلک آیات الکتاب المبین دغایت ند کتاب دے المبین نما تاستویلی بسرہ دی صورت پہ ابتدا کی لفظ کتاب راشی نو پتہ ہو لگے دا چیدا دو صورت اکثر مضامین و سابقے کتاب انہوں کے ہم ذکر دی او کہ لفظ قرآن ناشی نو پیا پتہ ہو لگے دا چیدا دو صورت مضامین دو قرآن خاصا دا او چکلہ الکتاب پسی الحکیم راشی تلک آیات الکتاب الحکیم نو علتا پس صورت کی عقلی دلائل دی سشی دی عقلی دلائل دی کائنات تاو گورا دی کائنات و نظام تاو گورا سکور تاو گورا سپرمائی تاو گورا بادون تاو گورا غلیت تاو گورا زمکی نظر ہونے دو تاو گورا انسان پیدا کی دو تاو گورا دی عقلی دلائل دی صحیح او شکل لفظ مبین راشی نبیہ تکی نقلی دلائل دی اللہ تعالیٰ سابقوں متنو کسے ذکر کئی
نظر دے ہوئے ایک طرح کا آیات کتاب مبین لفظ کتاب ہوئے چیزا سابقہ کتابوں نے کم دا واقعات ذکرو اور مبین ہوئے چی قصی دیگی صورت کی سچے اور جب قصی پس من کے اللہ میسج بن گئی قصہ نہ بیان ہے اللہ سے قصہ گو ہونا دے اگر سکے میسج بن گئی تلک آیات کتاب المبین نتلو علیکا منگلول تاتا من نبی موسیٰ قصد موسیٰ و فرعون بالحق فتفصیل سر لقوم آفون دفارا یؤمنون چیمان راڑی ان فرعون یقینا فرعون غلا فی الارض دخلا یحلو مانا چی سڑے زان دیر لڑ بولی سڑے زان دیر لڑ بولی متکبر إِلَّا فِرْغَوْنَا يَقِينًا فِرْغَوْنَ غَلَا دِيرْ مُتَكَبِّرْ شِهُ فِي الْأَرْضِ بُزْمَاكِ او سے پر تو متکبرینو ہمیشہ کاردائی انگریزان زمان انگریزان یو مقولہ دا divide and rule سوئے divide and rule خلق تقسیم گیا تو حکومت کوا کہ خلق یونائٹڈ سے روپے تو حکومت نہیں کوئے صحیح جدی وہ ایٹرول حکمران سکے divide and rule فرغون ہم دقا چاہتا فرغونی فلسفہ دا وَجَعَلَ آلَهَا شِيَغًا اَذَكَرْ تَوُلِهُ آل دَ دَيْزْمَ كَي شِيَغًا پا گروپنوں کے کلاسی دے جو کریو گریڈ دے جو کریو elites so elites representatives have not جَعَلَ آلَهَا شِيَغًا نُن ورتو طبقاتی نظام صحیح ورتا طبقات نامشن ڈکٹیٹر طبقاتی نظام دیو لگ گئی ڈکٹیٹر ہمیشہ کہیں طبقاتی نظام دیو لگ گئی نیچر ریسورسز اور دو مملکت دا خزانے حق دا خپل خاص و سپورٹران لور کری عام خلق اگئی لکر دناور جن کے رہی ایتا روڑا ہم فرمانا نے ملا رہی کہ ملا رہی ہو نو بس ای ٹو ڈورت او عام خلق کی ہوگی دیر پارا ساتھ لی چی اگئی سار پاسی او من ڈوڑی ذرک اگئی سر وقت یو کینی یا پس سیاست خبری گئی بیسا کئی بیا په سیاست خبرې کوي چې ته سره څه کوو دا ګورنر سره څه کوو دا میئر سره څه کوو دا پرزیډنټ سره څه کوو دا څه کوو دا څه کوو نو بس دا چکر کې جوړي اې غریبانه په دې فکرې بل سره څه کوو بي لای بل لا تیل به څه کوو بندا غرا په دې مې کړې شو څه کړې ته نه دي خلک دې ته وایي چې تاسو سره خلک ټول د بلونو په غوږ کې ټول دنیا کې دا چکر روان دي دا سیستم دې چاله د فرعون إِلَّا فِرْغَوْنَا غَلَا فِي الْأَرْضِ يَقِينًا فِرْغَوْنَ دَا بَاغِيُوا أَوْ طَاغِيُوا فِي الْأَرْضِ فَزْوَاكِ سَرْكَشَ وَجَعَلَ آلَهَا شِيَغًا دَا گَرْضُولِ وَآلْ دَ دِزْمَكِ شِيَغًا پَ گروپنوں کی يَسْتَضْرِفُ طَائِفَةً مِنْهُمْ كَمْزُورِ بُولِ يَوْدَلَ دَ دُوِيلَ چه دا کمی تبقینا جانا دا کمی تبقینا دا کودتا یرا کی دسا یرا کی د کودتا نغیب کمزوری کے معاشی اعتبار سرا سب کیا ہوتا معاشی اعتبار بانے دے کمزوری کے چی آگئی ملک پری دی بل ملک تلاڑ سی مزدوری لے پار آیا کہ رٹو رہا بس گرائی بانے اختی غریبان چٹو رہا سکے بس گری کئی رگ آئی بخیت مڑی گی آئی بیا کودتا کئی صحیح آئی بیا سکے باغی کی انقلاب رہا گری صحیح کودتا تھا دائی پختو کی کودتا ہوئی کودتا انگریزی کو تو کو ڈیٹا ہوئی دیکھ پختو کرے دا انگریزی یس تصرفو طائفتا منم کمزور کوڑے طائفتا یو ڈل منم ددوینا یو زبقو ابناؤں سبح کول بے زوانان ددوی لیکن دو زوانان نا خطر ہے خطر ہے جانے زوانان کوئی فنگر پرنٹس لاغ لے دے ہر آگا چاچی لشپاڑو سو اور دو تین دو سگر تو گیا سکی صحیح کله شپاره سره لاندې او په دې خبره پوهیږي نه پنځو سره یو څه باندې هغه اوس په دې عمر پسې ځان کړی صحیح یو رب به خو ابنا او سب حقول به ځوانان دوی و یستحیی نساء مجوندې به پری خو دې خضر دوی انه کانا من المفسدین یقینا و دې د مفسدان سخا و نريد اس اللہ وے چھا ہاں تدبیر کو نہ بندا تقدیر زنت خندا تا خود تے تدبیرو تا بل تدبیرو تا اللہ تقدیر بل سو اللہ وے زمان تقدیر داو چھ دا ڈاؤن ٹرڈن سو دا ڈاؤن ٹرڈن دا زپلشی وے خلے تا لفظ زپلے وے
دغه زبل شوی خلق چې دار او چت کې موضوع باندې انقلاب راولي ونريد منغا اراده کولا انهمنا چه احسانو کو علالذینا کسانو بانده استضعفو فی الارضه چه غی کمزور کریشوی دی پزباکی ونجعلهم ائمتا او گرزو دوئے ائمتا پیشوائیان لی دران سردارا ونجعلهم الوارسین او گرزو دوئی وارسان دمم دم دملکیت دم فرغویانو ونمکن لهم فی الارضه اچھ قدرت ورکو دوئینا پزما کے ونوری فرعون ادا چوکو فرعون تا حامان تا و جنود او غادا غی اسکرو تا من هم دا دغی زبر و خلق دا طرف نما شیکانو یقبرون چی داغین دوی زار بچ گولو انقلاب پہ ہوں دا خلق روئی موس اللہ تعالیٰ وی چکا دا سوکو بنی اسرائیل دا ڈاؤن ٹرادر سوکو بنی اسرائیل اس فرعون دا شکر چیر بن اسرائیل زوانان ہم رول بلکہ ہر میل پرسن چیر پیدا شد اگر بے اغوان سب شکو پھر دیو سبا بے شیر دینے جل بھئی یہ مصیبت دور چی وَاوْحَيْنَا اِلَىٰ اُمِّ مُوسَىٰ اَمُنْگَ وَيَوْكْرَ مُوْتَ مُوسَىٰ عَلَىٰ سَلَامْ تَا وحی مانا انسپائر مبردہ وحی مانا انسپائر زکر دو وحی لغوی مانا دا انسپائریشن دو وحی لغوی مانا دا نو دین وحی دی وحی نه هغه وحی نه پر اکم چې پیغمبر ته کیږي الله تعالی دو وحی نسبت کړه شیطان ته کوي و ان الشیاطین لیوحون الی اولیائهم شیطانان خپل دوستانو ته وحی کوي نو دا وحی معنا د وس پاینده وسوسه سورجه وسوسه ورجه الله تعالی وای و اوحى ربک الی النحل هنی بی سشي مچای چې د شاد مچای دا اللہ تعالیٰ وحی کرے دا یعنی نیچرلی انسپائر کرے دا نیچرلی سے کرے دا انسپائر کرے دا ان اتخیلی من الجبال بیوتا چی خپل حیب جوڑا وپا غرو کی ومن الشجر پوونو کی ومما یعرشون او پا آغا انگورانو کی یا آغا ڈبو کی جدا خلق کی تعالیٰ جوڑائی نو دا گورا اللہ تعالیٰ انسپائر کرے دا نو بس دا آغے حیب کی چرتا پا غرو کی چرتا پوونا کی یا بیا پسا کی پا آغا بکسو کی سم کلی من کل سمرات او بیا دا هر قسمه میوونا گلان رس راق دا صحیح فصلو کی سبول رب کی ذلولا او چه کم لار بانی زی اغبا اللہ تعالی تا تدا دکری اللہ بگی دا سنس لگو لے بے لس بید لرے بودا او انتے پری دا دا بخبر حیب دا را را صحیح فصلو کی تکر اگر سنس رکار دی اگر سنس رکار دی اللہ تعالی دا اگر سنس رکار تذکرہ اکر فصلو کی سبول رب کے ذلولا یخرج من بطونی شراب مختلف الوان اللہ تعالیٰ فرمائی چھو گورا مچائیں مختلفی کلائمیٹ مختلفی فروٹ مختلفی آب و ہوا مختلف ہے لہذا تاثر دا مختلف انواع و ہنی دا غیر خیٹو نا پروائی ہو یخرج من بطونی شراب مختلف الوان ہو فیہ شفاء للناس چپائی کہ دا انسانوں دا پارا دا بنا دیر و امراض شفاء دا دا بنا دیر و امراض شفا نو نیچر رہنی اس کو ہنی ہم آرٹیفیشن دا سینٹیٹک دے صحیح ہے نو نیچر رہنی جیوی داغی اٹیسٹ ہم مزید داری داغی اثر ہم مزید داری صحیح نو تو پر جانا نیچر رہنی خلق اللہ خورے دے نو دا شیر شاہ مات چاوید دے گے نیچر رہنی تو تو مادم جب دا شیر شاہ بہترین پتہ لگے دنیا ٹولا منا پکا پتی بھائی چیک کرے اب تو سائڈ میں لگاؤ رہے
یا سبحان اللہ نا اگر دمر خط لکلی پا نردن خط لکلی اس نے ہم نشی حکر لک دا کتو پا اندار تیغو لیکن دا ٹول دیوال پیڑا چی سر سر فائن پرنٹ اگر فائن دی فائن کو دیتو ویس لیکن پوشی کی او پا نظر دا دیگر بارا کو با محضبہ سرا او نو هغه کانټریکټ کنه نو هغه دوره چا سره ټایم د محدثات سبق ګوري او بیا باغ خپل سره د کلمې د ودا وخت د په خپل سورا کتاب وګوري الله اکه چا یو ځل د سفر کنه په عذاب اخته شو د دې وجه زړه دا د دې کیسه مېل دې دلته ډېر ذکر راځي مسجد هم بلاشه دغه دې نو بس خو بس دغه دې چرام بسټو مې وګور نه دې کې دلی کې نه چې کوم دې رښتیا دا امریکا ده د فجر دې چې لور کې نه دې پیسې دا دې ته بل څه نه اسه د بس د بس لوګ کړی ته دې څه وایي چې دا نه د بس دینه هم څه وایي دا زموږ یو لږ خو نه عزیز دی نو داغت دا سٹور دے دے دی میڈیکل سٹور دے صحیح نو اگا دیر لالی دے خبرو دیر تیز دے اگا اگا ضرور یو پر عزیز مطالعہ کی تپوس کو بے اگا دیر چینجن ہو لے گئے چکل ہم سے دوائی ہوا ایز اور کون ہے جورتا ہم چلے دیکھ شروع روپائی شروع نہیں رہتا خوب آتا نہیں کی شروع روپائی ہوڑے شے نہیں نو یہ بس کو لگیا بھائی لگیا بھائی زوم تن شروع زوم تن زوزہ لفرا کرتا صحیح نو وہ یہ عورت دشل روپو دوائی ہوا رہا پیزا بانے رکھتا شروع روپو دوائی بے ماں دوائی دی کہ ولی مدری روپائی گئی صحیح شروع نظر دا شرشا چلے تو بس دی کم سے گٹھ دی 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 میل کی ونریدو انم اللہ امم دائرہ دلردہ کہ احسان کو عدل لذینا کسانو باندے سخفو فی لرزی کہ اگر کم زور کر زور شوی دی پزما کے و نجعلہم اچھوڑ کو دوی ائمتا لی درانو پیشوایانو گرزو دوی وارسانو مالکان و نمکن لہم اچھ قدرت ور کو دوی لفی لرزی پزما کے و نری فرعون اچھو خیو فرعون تا حامان تا و جنودو ما الاسکرد دی دوارو تا من هم دا غریب و خلقو دا طرف نما شیکانو یخزرون چی دوی دا غین حضر و خطر کولا زن کرو نوز موسیٰ علیہ السلام بور اگیس دا بچی پیدا شاید خدای اس خوبا دا فرعون انٹلیجنس رش ای با تارو چک بکو پورنے بے چک کول نمبر چی باشم با بیلاو چک بکو بو پیٹا لان بکو اللہ تعالیٰ ویش در موسیٰ علیہ السلام مور مائن سپائے گا وَاُحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَى مُنگَ إِلْحَامُكُ سوئی بات ہے الہام مُنگَ إِلْحَامُكُ اد الہام مانا دا دا خیر خبرہ دا مسلمان زرکی اچول بلا واسطہ ہے دا خیر خبرہ دا مسلمان زرکی اچول بلا واسطہ یعنی میں اس کسی واسطہ نہیں اللہ ڈائریکٹ یو خبرہ التا انجیکٹ کی التا ڈائریکٹ یو خبرہ انجیکٹ کی نو دا اس کل اللہ تعالیٰ دا سے عام مسلمان تم کل کل فار ٹائم بی او بعض اوقات دا محنت پاڑی نو چی سمرا زر سے پاشی حیثیت دا رادار شی حیثیت دا شی دا رادار شی رادار فلائک رانی سی کنی رانی سی صحیح نو دا زر رادار چی دے جب یا غائب خبر رانی سی دا دا بے انسپائر شی مخی نو وقت اتلاع بے لاؤ شی دا دا بے شو شی مخی نو وقت اتلاع بے لاؤ شی چی بدیل آرمزا صحیح دو خطرہ دا وَاُحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ مُنْغَ إِلْحَامُكُ مُوْتَ مُوسَىٰ تَا اَنْ عَرْضِغِهِ چِدْلَ پَيْوَرَكَ فَيْدَا خِبْتِ عَلَيَ چِكَلِيَرِكِ دَبَانِ فَالْقِهِ نُدِوَا چَوَا فِي الْيَمِّ پَدْرِيَابِ وَلَا تَخَافِ يَرِيْغَ مَفَضَّانَ بَانِ وَلَا تَخْبَنِي فِكَرْ مُنْدَكِيْغَ مَرَدِي بَچِ مُتَالِكِ چی دی خپل نوزائی دا بچے او بوت آوالا کردے خلق بما تاوی دا مور قاتل دا دا مور سرد بچے پک پرا مرکو یوا او کد ماس وقت نووی نی خدا بچے سمندر یا دریا او دا غی او بو دا حفاظت زمانت خلا دے دا حلاکت
نو بچی تکر نو اللہ تعالیٰ ہوتے والا تخافی فزان ام میرے گا چاہتا بارو پتہ نہیں فدی بچی ام میرے گا زب محفوظ کو انہا راتو ایلے کے منگا واپس کرن کے ہو دے بچی تا دا وجاغلو گردون کی دو من المرسلین پیغمبران سخا نو بس دے یو صندوق یو باکس روا اس او پکی نماشم کی خود صحیح او نو موسیٰ علیہ السلام خور دے گروہ داغی نامد کلسوم ناغی زان سر روا اس تا بے رازا نو بس دے دریاب تے بس صندوق روا چون ابھی خور تے ولوی وی تدا سل دوا پسم او تدا سی پیو سائید روانا یا او چی خلق لتا کل گوری نو بیا تی صندوق تا مگورا صحیح سکر خلق تا بیا کلو میلوش چی دا صندوق لکی سی دی گردو لدے صحیح او چی خلق تا تا مگوری نو تا بیا صندوق پاینا در تا سی صندوق ٹیک روان نی دو دی خونا صحیح نو داو سر روان ہو فَلْتَقَتَهُ آلُ فِرْعَوْنَا فَصْرَا پُورْتَكَ دِي بَچِلَا آلِ فِرْعَوْنَ لَيَكُونَ لَهُمْ أَنْجَامِ كَارِدَا جِشِدُوِ دَبَارَا غَدُوًا دُشْمَنًا وَحَزَنًا أَغَمْ نو بس موسیٰ علیہ السلام قلدی یواز دشمن نو ارزوی دپارا درد سر لگا جی فرعون بس آر سنگ خپل کیسل ترا گئے خپل ستا ارگ دا چی ارگ نبا سنگ را گئے آفش کی وکین آستو نو بس دے والا ناستو چی موسیٰ علیہ السلام براو رسیدہ صحیح آس رب آسواوا و حرم علیہ السلام بہت سرو عرام بہت رسید اب دیکھیں بس سنگا کینا تن سرو فکر حضور باہو بیا رہش اس باہ صحیح اور بیا کیا میں نے کولے ہوں نشت فکا غصر خلاص کی آسواوا نو کو آسوان بہت خلاص کھا مارو کہ چاہ میں نے کو نحضا غصر کو بس کل اس مکتے ہو رہا اس مکتے پور خلق وٹو لو مجھ نکنا نو کہا جس سنگا بہتے آل کر روان روان نو دا آرمی او دا رینجرز او دا ملیشیا او دا پولیس او دا ٹول گو لڑ یا بودھ گئی اب بیارا اب بیارا گئی اللہ کرا رسول اللہ صلی اللہ ان فرعون یقینا فرعون و حامان حامان نو دا حامان دا صدر اعظم دا حامان تو صدر اعظم وجب دے وزیر اعظم تو صدر اعظم وشکار دئی صدر کا رئیس جمہور ہوئی صدر تو رئیس جمہور او وزیر اعظم تھا صدر اعظم ان فرعون یقینا فرعون و حامان حامان و جنود روما الشکر دے دوالو کانو خافین و دے خطا کا و قالت امرات فرعون او قضد فرعون اس دے صندوق کلاو کا دیکھ او دور شائستہ بچے پیغمبر دا زمانے پر زمانے ٹوڑ نہ شائستہ بن دائی دا پیغمبر دا شائست سر مقابلہ نشی کولے او دا دے فرعون خدا وڈی رہنے کا خدا پاک بات ادھا خدا شان دا دے دی دا اس وعدہ کو کرو خورد مردمی خواہش نو دا وعدہ کرو دا مردمی خواہش پچھر کو داخل دا دے پناہ سننا ٹھس کرے اولاد نا انہیں بعض اوقات خدا سے بھی جس پرم سے دا بچی پیدا کر نور بابا خواہش بھی اور ٹول معاملہ روان ہے تیرے بھی بچے رہے پیدا کی نا دچے رہے چچ کرنے ہونے وہاں صحیح جدا سے نامل عنی وقالت امرات فرعون خضد فرعون وے قررت غین لی قررت عربی کی دیتا مخنس وے صحیح وے جدا ہوئی سڑے خضولے صحیح وے مگو تخضولے وے نرشدے نہ نرشدے خدا سے دو قسم شیر ہیں یو تو خنسا ہوئی یو تو مخنس ہوئی خنسا چیوی نو نیچرلی اغسر دوارا آلی بھی صحیح اد بلوغ نباب ہم دا اغسر دوارا تقاضی موجود بھی ہم دا ناری نوالی اہم دا شدی والی صحیح اور ایون دا دوارو لارو نا اگو مجیاد ہوئی ناغی تا خنسا ہوئی صحیح ورطا خنسا مشکل یو مخنس ہوئی چی بھی سڑے کو دا خوئی نہ ٹھوڑ دا خوئی تو دیتا سوئی دیتا سوئی سڑے بھائی یو تو وہی انگریزی کے ہرموفروڈائٹ اوپر تو وہی ٹرانسویسٹائٹ یو تو ہرموفروڈائٹ اوپر تو وہی ٹرانسویسٹائٹ سو اینی ہاو نو تا خدا سے نرشدے ہم نو یعنی دا نرشدے چی بھی نو حرکات دا خود ہونی خود نورا تقاضی مقاضی بھی نو دے خدا سے ہوتے دا تقاضی ہم نو صحیح وقالت امرأة فرعون خذل فرعون
قررت عین اللی چه دا بچه اخوال دسترگی ده زمان پارا نو دا محاوره دا یعنی دا خوشحاله سبب ده سترگی اون بیخیم چی ولکاو تا دا پارا ام لا تقتلو قتل ویمده عصا ان یلفانا ممکن دا چه دا معصوم تخیر را که نتک دو ولدن یاونی سده پا بچی بانه و هم لا یشعرون او دیتا دا احساس نکه دا چه دا غب مصیبت مونږ په اړه دقه بچی دی اوس دی په د موسی علیه السلام مور کور ته راغله خو فکر کوي او چې خدای سبحانه وعصمخ فؤاد ام موسی او بلغت حضرت مور د موسی علیه السلام فارغ القلب صبر فارغ معنا یعنی دغه انسپایریشن خو وو الله تعالی انسپایر کړی و چې بچی سکیږي نه خو باپ ته دې خبر په انتظار کې وو سکیږي نه انجام به سکیږي سکیگی نا انجام سشیده یعنی ای با سارا کی پروتین کسو بیوچتایی کسنگا دید وجه بی صبر کسو الکانت یتینن دانیز دیو لطبتی بیچ اظہارو کد دی بچی چ او زمائیو بچی پا دی سمندر کتا لگی دورا بی صبر شو لولا عربتنا کچر منگ تغنو را اسے حلاقا بیا پزد دیوانے یعنی کہ استقامت و سٹیبریٹی منور کرے لتكونا دين بارا جشدا من المؤمنين دا ايمان لرنكونا با انسپيريشن دالا وقالا بيوفتي او بيليو دا خور دا موسى عليه السلام دا قصفيه فالو كوا دي قصفيه مانا فالو كوا تعقيب وا فبصرت دي عن جنوبين پس داوة شكتر بيدتا عن جنوبين دلرنا عن جنوبين مانا عن جنبين عن جنوبين جنوب مانا لرنا یعنی پا دا سی انداز چسو پی دا خیال رو کچی دا صندوق رو دی سر سری لیشن دی یو اجدا دیر لی تیوانا وهم لا یشعرون ادا خلق نپوی دل چکنی دا دی صندوق کی معشوم دی وغل دی جنہ رو دی نوز چی فرعونیان دا معشوم را اونی سو کلاوی که نوز معشوم خوشو دی غوار معشوم خوشو غوار او انفنٹ ملک والتا اونی را دبی وار سوال اس کو ڈبی ملتی صحیح ڈبی ملتی نہیں یو کو مور پلا پائن ورتے ابل مور سر وقت اس لیے بچی تربیت کی میں بیا سبا مور اپنا دیاڑی بچے تو خبر نہ بنی وہ اس کا سر تعلق تھی تن صحیح او بیا سے تعلیم ہوں دے ایسے کم مور کو تے مگر تعلیم سے کم مور کو اکبر الابادی پا زمانہ کی دن نسل کا روڑا نہیں کلا انگریزوں پانی اور انڈیا کی صحیح نہ الہ آبادی ہو جو ڈیر خان جی پشیر ویلا صحیح وے بچے میں کیا بو آئے گی ماں باپ کے اتوار کی سی بچی کے باپ سا اثر پیدا شی دا مور و پلار دا اتوار و دا عادات بچے میں کیا بو آئے گی ماں باپ کے اتوار کی جب دودھ ہے ڈبے کی اور تعلیم ہے سرکار کی چې کله وی شو دی ولر ډبی ورکی او تعلیم ولر سرکار ورکی صحیح نه وای دی چې بوز د مور څه شي ګوره د پلار په څه شي ګوره اندل تا د زړه سي حالت ماشو سار دی اوس دی وو زمنا ټلیفون کړو ما خام او ما په تم میس کې ویشي ماشو مې داسې مالو کا یو دستی دیکھ دیکھ یہ ہونی نہیں ماشو مان چھ پانی میں بھی آغاز دیکھ چھ آؤٹ آف کنٹرول چھنو یہ دریو کالا کھو بس آغا دست عجیبہ اتوارا و حدا تو میں ماں کھتا پیسے گٹ لینا خود اس کو یاو پیسے گٹی یاو ماشو گٹی یاو پیسے گٹی اور یاو ماشو ملتا نا پلا فرا ٹائم شتا اور نا مور فرا ٹائم شتا پلا من کار کر مور اگر دوڑا کام نکی نبیلیوں نے پورا کی پیدا دا شا چې موږ ته چا وی دي سره شي پر یان اولی دا موږ خدای وایي اران چې هغه کوم سره چې دا فائدہ کی شو صحیح دا هیڅ هم په ځوان ته جره چې واپس هغه بسګران هغه ته په خیر زموږ مخابره کې زیات مطمئن دي توای کوم څه
اغیر دا یعنی وچا ڈوڑای دا شلمبو سر بے خوریہ بے سر خواہی مطمئن دیئے خوش آدھا کی سرس نگر احمد شوقی رہ دی مصر یو دیر مشہور شاعر پھر دا سے لگا مورانون چیز من دی یا اللہ میں اقبال دے رحمان بابا دے احمد شوقی تو مصر کی قدیر دیر زمانہ کی دا سے مشہور دی نگو دیر عجیبہ خبروں پر سی جوائد النساء نشأن في أمية رزق الرجال جهالة وخمولة فكلا خذي كلا خذي شي بيت تعليم فاتشي literacy نه education تو شيء نري يو literacy يو education التربية مش كلا خذ بيت تربية المشوي ناقش كم بجو تك كم شوديم وركي ندابة جهالة شوديم أولاد بيه لغير مرنصز دك صحیح ابھی آپ اسے ہوئے چلے سل یتیم من انتہا ابواؤ من قید الحیات و خلفاہ زلیلا چی یہ واضح آغا ما شو یتیم ندے چی مورا اپلار ابن شوی دیو دیتے ہیں رسوار اس تو پاتے شویرے سو کی ریٹیک کیا بیشتا ولیکن الیتیم هو الذی تجد له امن تخلق او ابا مشغولا کوئی چی دا یتیم آغا ما شو ممدے چې دا هغه مور داسې چې سار کېږي دا له کوره وځي او پلار یې داسې چې دومره بزي ژوند لري چې هغه سره ټایم نشته نو نه مور سره ټایم شته نه پلار نه هغوی دا ماشوم یتیم دی نه دا ماشوم څه یتیم دی نو چې دی ونیسه نو خوړمبی ورته شودو فکر کړو نو سا هغه خوړبی ونه نو خو چېرته به ویله څوک کتله زنانه به ولهکتله نو وایي چې څوک زنانه راولی چې د ذمه داري والي د شودې ورکوله نو یو زنانه راغله نو چې به دې سینې ته اچوم ده نه اخسته نو به داسې تاول نو دې سینې ته به ده نه اخسته وی بله راولی نو مړه خو سوره ډېرې زنانه راوستې د هېچا شودې وانه اخستې خو نه نږدې کول ای حضور دا زده ده موسی علیه السلام ورکوټې ماشوم خو له به تاوله نه یې اخستې او ژړلې انو دا خور په عمر پسې ور پسې ترې وا ډېر ګڼ خلک راځه بشو او بادشاہ کور کې او ماشوم راغله ده ګور سمندر کې ګور خپل ماشوم دې در سوال نه سمې سپوږ ما پښه خلک ته ټول راځي او لوګ بدحال ته موسی علیه السلام کور ته ویول راځه سید ادا د غټو خلکو کور چې کې وګټو خلک په نمبر جوړي نو یوې خدای به وي ګور دا وي زمونږ یو څنګه دا هغه براول دا غي پای واسته بل به ورګه سمای او په بودا ما هغه براول کدا غي شو دی واسته فلان فلان صحیح دا موسی علیہ الصلوۃ والسلام خور دا ولاړه دې داسې آرام سره ورته وي وی زوم تاسو ته یو کور خبر در کول شم کا غي دې حوالہ کې شاید چې به ټیک کیږي صحیح وحرمنا علی المراضع امنگا حرام کل زبان دی المراضع پیور کون کی مین دی مراضع جمع دا مرضع دا مرضع پیور کون کی خزید ہوئی اللہ وی جوڑی پیور کون کی خزید دبان دی سکرین حرام ہے وحرمنا علی المراضع امنگا حرام کل زبان دی المراضع پیور کون کی خزید من قبل و مخد مرض دنا فقالت دے خور ہوئے حل عبر لکم آیا سا خبر نگر کم تازتا غلا آل بیتن غلا آل بیتن فدا سی او پور والا یک فلون ہو چے کفالت بکے دے ما شم لوت لکم تازو دا پارا کفالت مانا ذمہ داری چے کفالت بکے دے ما شم تازو دا پارا وهم لهم ناصحون وغید دی ما شم دا پارا خیر خوالی اس لفظی مانا آغید دا پارا خیر خوالی اوید دا پارا خیر خوالی اسلام مخ کی دا دینا چی سوکول راولی شردی و دور کی فرغون بی وی دا زما خوشحال و ما آغا ما شم دے چکم مصیبت جولی کی نو خد ورطوی وی نا آخو تا پس دردون خلق مکڑی جا بائی کم رشیوی بس اکا اینا فی زینف اس دا ما شم کو انو تا داو پتا نشتا چی دا زمان دا قام دے کد بنی اسرائیل دے زمان دا قام دے کد بنی اسرائیل دے ستا دا پارا خطرہ خود بنی اسرائیل و ما شم دے دا خپل کام ما شم دا خطرہ ندے صحیح نو دا بحث او دا خبر شروع ہوئے چی دے خور دا موسیٰ علیہ السلام و هم لہو ناسخون اغید دا پارا پروناؤن استعمال کر صحیح استعمال کر اسم ضمیر
وهم له اغید دد پار خیر خوادی مدا حامان دې په حرام نه دسر اعظم دا دې حرام دې فورن دا سیلر شو نو بادشاہ دې فرعون تا وی دا جنه هر څه چې دا دې مشو مور کا پیژن هغه ورته تاسن باندې کی دا وای چې وهم له ناسحون اغید دد پار خیر خواهان مدا مشو خیر خوا مور بلاری مشو خیر خوا دا وی په کوم ضمانت وی چې هغه دې لپاره خیر خوان دي خو دې لپاره چې مور کار وسو نو خپل نو موسی علیه السلام خور وا داسې جاهل خلک ونه وا هغه وی تا دا حق چا در کړل وی چې زما پروناون به تکس تم کې زما پروناون به مار ته پوس کې چې په دې د لفظ باندې تاسو مراد ده و هم له ناسقون هغه کور والا د بادشاه خیر خوان دي هغه کور والا د خیر خوان دي د معنا د بادشاہ خیر خوان دي ګور په یو لمن باندې هغه کیس ټوټلی کنورټ فرادتنا او الی امي مونږ واپس کده مور دتا چې تقربینو ا دې د پارا چې یخ شستر ګر دې ینه خوشاله شي ولا تخبنا افکر من دنشی ولی تعلما دید پارا چی پویشی ان وعد اللہ حق چی یقینا وعد دا اللہ رشتن دا ولیکن لا اکثر ام لا یادمون لیکن دخل کو مجارتے و سریت پا خبر نہ پوئے گی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد و علی و صحابہ اجمعین اللہم رب ارحمنا بالقرآن زمن لما ذکرنا بالقرآن ما نسینا با علمنا منہما جہلنا و سلوان تلاوتانا للوانا نہا فاللہ خیر و